اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صدق اللہ العظیم. خدای مو بخشا نند او دا سپ حوالے سرا د مور اخرنه موجوده او موجوده دا چې دی او دا سم متعلق سوالات تو بیا دی هغه جوابات مخشل دینا چې سمل ګرو سوالات تی دی هغه جواب کو بنیادی او دو مسلې هم ذهن شاول وساتا. معذور سو حکم دا معذور چوی چ شریعت دتا معذور وای چ تا معذور یہ دے او دا سپ سلسلے شے اگے س حکم دا چا توائی اخ سڑی توائی چ دے اگ ہر وقت دے او دا س دے ماتول وال شے دغه سزی او دتا دمر مہلت نہ ملاوے ری چپ طہارت سر بیا دیل منزو کی مثلا سترگو شے ہر وقت گندگی دا ہر وقت گندگی روزی امتاز و مرضی دا ہر وقت کترے ور نزی دا سے ڈیر شتک آسان ہر وقت ہوا خارجی ری ہر وقت دے تقاضے ضرورت بھی او تقاضہ زی ہر وقت دن وینا یا پیپ زی زہر ہر وقت منی یا مزید دن زی ہر وقت وے زنانتا دہ استحاضے دا وینا رادرو میں نو دا طول صورتوں سے حکم دادا چی دا سڑے پر نوے نوے او دس کئی بس دے حل ہر مانز تبا بس تازہ تازہ بالکل چدا ٹیم دا سے نزدوشی دا سے نوے نوے او دس پکئی او پدخ صورت سی بھی ادا صحیح دا اس کا دینا علاوہ بل شے پا من شے حائل شو دا بیا گوشی کی صدا لیکن دا کم مرض وال خبر ہے چی دا پدخ صورت سے بھی او دس صحیح دا نو دے دے نوے او دسو کی سمر پورے چی داو دسوی نو سنت و فرض و نفل ہر شے کولش لیکن پداشے بدے دا ڈیر خیال ساتی چی دا داو دس پا ہر المانزد پارا نوائی او کئی بے ہم پداشے وقت شے چی المانزد تا وقت بالکل قریب او سرازا یو کا سوال کرے دا چھ اے جی دا ٹوتھ پیسٹ چھ دا دے مسواک کا مقام کے دلیشی نا چا سر چھ مسواک نی نو دا گتا چھ دا دے دے قائم مقام دا او برش پہ استعمال سر با دا دے سنت دے دغ مسواک کا مقام نی یو سوال شا یو خدا سوال شو دوم سوال یو بل ملگری دا کڑے دا چی و سڑی باندے زخم دا پٹائی لگو لے دا خاص کر دا یو دے پلاسٹک پٹائی وی نو آیا پا دخ صورت شدا ایک زخم تا نقصان رسیری نو بیا دے سو کی وی پس پاس تے پا دا غی باندے مسح ہو کی پا غی پٹائی باندے نو دا مسح سیدہ. دریم سوال زد بردستا ہو چیرے نوجوان ملگری کڑے دا زکا چیرے نوجوانوں سر تعلق تا دا وچ چی دا وشتان چی دا کم استعمال ای آیا پا دے باندے مسح سیدہ دا خو مصنوعی وشتان دی نجی دا سا مجبوری ندا پا دخ صورت شے پا دے باندے مسح نکی ری ہو چے مسح نوشی او دس یہ نوش دا دے زدکڑلا ویک خو پیڑنے چا کم مصنوعی وشتان چے ری نو پا دے باندے مسح رغیر رو مڑا پا دے مسح نکی ری چے مسح نوش لاؤ دس یہ ولے سلور شئی نا پاو دا سشے
ایک شیوا مسجتا کا نا تکشلا کم سڑی چھ اندامونا کٹتی نو دا بس کئی نو دا دی پی ایگو آزاو باندی اوبو بیئی کدا قدرتی نو تیمم دیو کی کہ بالکل سنی بیا دے زان پدے دیوارو پداغ باندے او مجی پدے طریقے سرا کچیرے بے دا قدرت و طاقت ہم نی دور غریب معذور غدا بس بیا دل مس کئی دل منز درست او سیدا دا معذور دا پورا شریعت سمر گنجائش پیدا کرے دا. بلا مسئلہ سوال دا سوال دا دے یو ملگرے وائی چی یو سڑی پا کورش بیسن دا بیسن خو پیڑ نے پولاڑے او دس کئی دا جی سیدہ جی او دس جائز دا او سیدہ لیکن اغا او دس سے کم فضیلت تا اغا نشتا پشے ذکر چا او دس بنیادی پناست دا او قبلہ رودا چی قبلے پلا مخواڑے وے یو ملگری سوال کرے دا چی باتروم دا غسل خانہ دا متاز و بولتے استعمال ری اور سرا خلق لمبے ری آپ دس زش او دس کول سرنگ دی نو او دس خو سیدا خلش کی و مہربانی کوا پدخ فرش باندھے متیاز مکوا او کنی بیا ول دا سے کوا چ دا فرش مزدار او وینزا او دینا باد بیا دلتا او دس کوا بیا جائز دا. یو بلا ہم سوال دا دیر ملگری دا غاش تے دی دغتا سپین یا سر یا سر دا سے غور کئی آیا پدک صورت باندھ چی دا کم خول دا دا چڑھاؤ کی دا سرنگ دا نو دا جی جائز دی او دسم پ جائز دا او غسل یہم جائز دا. بلا مسئلہ یو سڑے دا آوائی چھ پریل گاڑی سے روان دا نو پریل گاڑی سے غصے انتظام نشتا دا اوز گورا کچیری ریلوے اسٹیشن چھ کم سٹاپ تا وہ اغزائے نزدو وی المانزو سے گیپ ہم وی وقت ہم وی اد المانزو وقت نہ ختمے جی بس بیا تاخیر کا پل مانزو سے او پا اسٹیشن چو درے جی بی التا او دس کا او دینا بعد بیا مسکوا دا جیز دا کنی بصورت دیگر تیمم کا او دینا بعد او کچیری بیا قریب بیا مندش لے اوب نو بیا پو بو سرا او دسو کا واسر نو المنزو کا او کچیری یقین نی بس دا تیمم چدا دا کافی دا او پدغی او دس او دس پدی تیمم باندی المنزو کا. یو ملگری سوال کرے دا او دا مزے دار دا وی چی یو کس تا اغا چا او دسو کی بیا اسمان تا گوری دا سٹے دی جی چا او دسو کی بیترش تا گوری نو چی اسمان تا گوری نو دا بس کی صحیح کنا زان سر خنو گوری دا اسمان تا چی گوری او دا شہادت گوتا دا سے چی گئی دا دی سنت نا ثابت تی دا دی سنت نا ثابت تی لہذا دا از خود ایجاد ندا. بلیو اہم سوال وسوسے دا شک تا دا دی مخ و دی لاس و دی باندے او با چول پا مخ و پا لاس باندے پا اندامو باندے دا سی او با چوا چی دا او با واپس تیاغی نر سکی جی اوز دینا بعد تا شیطان وسوسے در کئی نو دا وسوسے ما بیا ما منا اتا او دس چی دا دا بالکل صحیح دا او درست دا. یو بلا مسئلہ مسئلے دی کنا دا پیشے ریا چی دا سمر زر غیر دا تقریبا ملگرو سرس مخامخ کے دل دی یو سڑا او دسو کی یا او دس تا دا او شک مند دا اوز تسوشی اوز گورا شک کم طرف تا دا یر جی ما خیال دا دا سو فیصد چی ما او دس شتا دا بس المسکوا سیدا
یره ز شک منی چې ما او د شته دا او کنشتا نو چې کوم طرف ته د ګمان غالب وی بس اخ طرف تا عمل کوا بیا دا ټیکتا. یو سړی سوال کړی دا چې یو سړی د تبخیر مریض دا دلچسپ دا لشکی بہوار وے شوکت محمود صاحب دلچسپ سوال ہے. تبخیر جو ہے نا تبخیر معدہ تبخیر اس کی بیماری ہے. یہ بالکل یہ مقعد جو ہے یہ جو پخانے کی جگہ جو ہے اس کے ذہن میں یہ بات ہے کہ ابھی ہوا بس نکلنے والی ہے نکلی ہوئی ہے یہ ہے فاں فلاں ہے دا چی دا ہوا گردش کہیں ہو تو ہے چی دغ دا دی بول زینہ میں ہوا لاڑ لو دا وسواس چی دا دا ٹول وسوسے دی او دا پا او دا سبان دے سا اثر نا چاہیے او دا سخپل سر ترسوا زدہ دیکھ اللہ اب انسیا وار مروت وال مکوا جی دوم را کس کی ہوا تلے را دوم را یو قسم عبدی چی دیگ نام دا زمزم چا چا لی دلی دی اب زمزم اصل اللہ سمجھی گو کنا تا ستا لکا چی دل تا اب زمزم مغٹ کولر ندر کی توی چی گدا اب زمزم دی دا جی گل لی دلی دی جی گل اماو تا خو لی دلی دی کنا آغا اب زمزم اوریجنل چی اماو تا با بیارا اوڑلے او دی بوتلو پزایا با مو استعمالو لڈیر خون بے کاو اللہ دی قبول کی. نو دا اب زمزم سدی کتبرک دے پارا یو سڑے پا دے باندے او دس او کی محض دے برکت دے پارا ٹکتا. لیکن یو مسئلہ زدکا کچیری یو سڑے دے جنابت پا حالات شی غسل پا حالات شی او بیا دا اب زمزم استعمالی بازی مکرو گنی بازی حرام گنی بازی مکرو گنی بازی حرام گنی مکمڑا داو بخو دغی دے پارا ندی چی تا جنابت شوی دا واغی نلم بیجی او استعمالوی دے اب زمزم او با نو دا اب زمزم او با استعمال چی دا دا دغی دے پارا ٹیک. یو بلا مسئلہ دیر خلق دے ملیریا یا دے ٹائفائیڈ یا بلی اغی دے پارا وینا باسی نو دغی وینو او باسلو سرا او دس ماتی جی دغی وینو او باسلو سرا او دس ماتی جی زکا چاہ دی جسم نا اروزی. لیکن یو سڑے غاش او باسی اوز گورا کچیری وین دالے پاترشلا او دیا گیا سرات نو او تکارے باندے غالب نوے تو بیا پا دے باندے او دس نماتی جی. یو سڑے دا او دس کئی دینا بعد نکان کٹ کی دینا بعد وشتان کٹ کی دینا بعد شیو کئی دینا بعد دازی وشتان کٹ کئی دا پا او دس باندے سفرک نپریوزی ابتدا شی چکم دا او دس کڑے دا عدد پارا ٹکتا. دا یو سو مختصر سوالات جواباتو کتا سوار ودل انشاءاللہ العزیز کا سبا زندگی وا و حضرت اسرائیل علیہ السلام سر مشتا سو شے ما ملاقات ہونا شتا ستا خدر خبر نہیں گرتا سو ہو پاخر آگلی ہو و ما کچر تا ملاقات تو شبت بخو بے مغفرت دعا گانے غوارو انشاءاللہ او کا ملاقات ہونا